د تیمرګری د سین په غاړه باندې ولاړ یو او د پاکستان مشهور ډرنګ چې دته سترنګ وای چې موږ به کله په سټوډنټ لایف کې ډیر زیات سکل نو پزل واحد نن ټریټ وکړو بلانجه وکړه او دا شیزونه راواغیسته او د تیمرګری د سین په غاړه ولاړ یو انجای کوي او زما دغه په ظلم ملګری چې ډیر روان دي خو دا کړه راشي نو زه بوله خ غټ کلاس په ولاواله ما फर्स्ट टाइम दे तो पदी के पदी बेला की जस्ता सुरा दरी खुलो यारानो इंट्रोडक्शन हो कमा नोमान साहब जी दे डॉक्टर हम दे हो डॉक्टर मिसबा हुई जिसे दे डॉक्टर ही न बना मचे लगा दा डॉक्टर तारिक से दर तो है जितना सुजप अत बजे रावीस तमा और तास भी वो लज बजे रहे तास जुलम मोना को जब हम दरे घंटे इंतजार हो को बरहान भाई दिसी साथ है ना جمع سره بغاړ کې درې قسمه خلک داسې درې قسمه خلک دي کسان نه جګه بالکل د خزر نه یری د خزر نه یری هغه ستا په شان دي زما خو کله نشته نشته نه یری واښه شته نه نه غره نه یری نه یری کوم صحیح شو دمی هغه د خزر نه د خزر د لګانی هغه به اجازه تر غواړي دا پر خپل ډاکومنټیشن به پوره پروسس دی کنه هغه کې څه پیسې سره نومان بای دی نومان دی او بل بلال بای دی خبیلال بھائی ان کے روپے ان درے نمبر کا سر اگا اگا کسی جہاں پا خزے یری خزے یری خزے یری کلاس ولا وانا جن نہ خلاص نہیں سے میں 3 گھنٹے انتظار کرنے دے گا نا پہلا کہ تو زلزلی قسم نہ وہ اس ما تو ہوئے گا نا چکم یو کس زر ما بندا دوم انتظار ہو کو یار ادا یو کس تے گا چکم کس ما انتظار کرے نا غلط پتل کیٹیگری کی چکم پخز ہی رہے گی صحیح لگا وہ سوا ہے کم کس دا یو کس سحر خزی لا قولے و زلزلہ دا مزبا خرچہ خودی وکلا یارا وګورا اول له یو کس ته چشمه وې جو ټول سره دي چشمه برا واغستیا خرچہ دی وکلا یارا ثانک یو یار ملګری چې د ډیر سره تعلق ساتي نو هغه دا تاریخي ځای ویني د ته وای څه شي سویباباد مرکز د سویباباد په مرکز کې مونږ وکړو د ماسپخې د شیشه ورته لګه ښکته کا د ډاکټر سوې وي د ډرایور پکې راوړل السلام علیکم اون سکل لګه نار چا دا وي د ډرایور پکې راوړل ته په دریشت چې دا غوږی دی زموږ بوسته زموږ سپانسر دی د کومراټو د کومراټ ویلی د چې څومره ټور دی دا زموږ سپانسر دی کم جو وراډیو دا خاص دیر بازار دی بالکل ایگزیکٹلی او سکو دا بس چې کم دی لګاونو مرګ کوم سره در کو کوټه کې به جوړ دی چیسکو نو ته لګی چا دا کوټه چې پر اټام ورته ویل دا او دا زمونږ سره بای سیف دی ها د چې تیار کو نو پتن نه جی وسی ګورو چې څنګه کومراټ تا بیګار شپې په 3 بجې را رسیدلې وو او وټلې نه وی بالکل په دې ډاګم شپه کړې وا او دا مې زبرانه پټ شوی وو تختې دلې وو او نومان چې دې را سده غر ولاړو
او بیتهای خپل شپم کلی وا او نومان چې کوم دې مزبا دا زمونږ د دولس پنځلس کالو ملګری دی خو چې د چا سره وی ټریول نه شوی دا غیر غیرت د پښتو پته برته نه لګي په کومرات کې مونږ تر غیرت د پښتو پته نه لګي چې دا سمرا سمرا دا غي انسان دی نو مې یاد وا خبره وا بھائی فرادیا ډیر ټینګ فل پرسنالټی یار زه وی لاګ دی په دې طریقې جوړ کو کنه نو زه وګورم کلیپ ته پکې دا خبره دې پکې دې سچا پرست انسان دی منا کومرات کوم ځای کم چیرې دا په کومرات کې دی دا ابشار دی ابشار دی ابشار دی کنه د ځنګل ابشار اوګه دا ابشار تر او ډیر خوټ ماحول نه دی او ډیر بهترین ماحول دی کنه زبردست ماحول